ولقد أوحينا إلى موسى حمقتصر من بهرا لكل موسى عليه الصلاة والسلام أن أسر بعبادي تدشبيك بعبادي زمادة بنديان إلى البحر سمندر تا فضرب لهم طريقا في البحر يبسا جوڑا قدر بيدا قوارا طريقا لارا في البحر سمندر كي يبسا قوچا لا تخاف درجون ولا تخشى ما يريد درك الدلال لكولنا تفسير كلمات القرآن معنى كي لحاقا وإدراكا تمي يريد درك الدلال لكولنا ولا تخشى تمي يريد غرقا تغر كي دونا فات قوم فرعون نور بسي شكي بس فرعون بجنوده دلخ كرسرا فغشيهم نطوك لبيلا من اليمين تبقونا ما أغبوه غشيهم تبقوا نطوك لبيلا يعني دون أغبوه چه ده بیان ده بار فاطل لفرعون قومه وما حدا بلال لفرعون قوم وما حدا اولان ورقون خدلا يا بني اسرائيل اي بني اسرائيل قد انجيناكم من عدوكم من بچ کرے من توس من عدوكم ده دشمن دستاسونا وواعدناكم وواعدو پر من توسرا جانب التور الايمن ده علاق تطورنا الايمن چه خیر طرف ده موسى علیه الصلاة والسلام اس میں پکی وقتی وضاحت اپڑو کر ونزلنا عليكم المن والسلوى ونزلنا امنا ذكر دي عليكم بتا سبحان دي المن ترون جميل والسلوى قوم عزان جمل لكل دي من چا تبيني كي من شيء حلو اغسيس تبيني كي جتفو بيزون او سبيل مثل السلج فشان دوري على كرچي خوب بي او سبيل بي او يخ بي نحن كور تسوي سكريم مرتبو جا قلو خوره بیت ای بات ما رزقناكم قائلین ورسلوا لنا قائلین پدې حال کې چې موږ وینا ته وو چې وردا ګورو خوره بیت ای بات ما ته ای بات په ما نه کوي د پندور امنا چې موږ تاسو له ګر کړی یا د حلال امنا چې موږ تاسو له ګر کړی ولا تطق سر کشي موږ کوي د حد نه زه مو د حد نه تیرې پی هندو لیکه په دې مون عام به چې په دې عمل وکړي فهل علیکم غضب لنازل فهل یعنی نازل بشی علیکم فتاسو باندی غضبی زمان غصا ومن اغا انسان یحلیت نازل شفاق باندی زمان غصا فقد هوا دی حلاق شو سقط فی النار در پریوتا قبور دی جہنم کے علیک پر نعمتون کی دی حد نتجاوز مکوے بزر خرچی مکوے نمبر مقوانی انعام باندی تکبر مکوے مستحق لیاور کوے غیر مستحق لپاره موږ ورکړې مستحق انا مستحق لنور کول دا د حد تجاوز هر چا لپاره کوي مستحق لنور کول دا کم دي د حد تجاوز دي او د الله تر په شوي دولت د پهنا کې استعمال او د طغیا دي و اني لغفار لمن تاب و امن و عمل صالحا ثم اهتدى و اني او يقرن سچما لغفار دیر بخون کی ما رجا تتا بچا غتن کو کاغلی نشت نو آمنا او ایمان روڑ دے واپر سوالے کو آمن کے لئے سن محتدا او بیا دیم لکشی بھی پتیم بار وما آجلتا قومی بیا موسا کی تورا قدر قوم کنا وما آجلتا سشیرا گرن دے پتا کرا ان قومی قدر قوم دستان ہے موسا علیہ السلام و السلام وار قلق سبب کیا و انی لقب بار زبقون کی ما رجا تا چیتو بلو باس شرک و آمنا او ایمان روڑی بھی وعمل سوالها وعمل کیږي ثم اهتدى د دې مسلم معنا په کله چې په دې باندې ولی مدا معنا په ذکر چې ایمان او عمل سوال شتا په هدایت ته ونا او بیا نه په کوم ثم اهتدى د دې په هدایت شي دا په مراد ها ذکر د هدایت ته مراد د استقامت قال هم ولا على اصلي قال موسی علیہ الصلوۃ والسلام ورته فرمایل هم ولای د دې پښتو کې ترجمه ته ورا هم دی والله دبت على اسري منقش قدم سما وعجلت اليك وما تلوار فاليك تاتا مكان دوادي استا وعجلت وما تلوار فاليك مكان دوادي استا طرف دي رب سما لتا رضوا جت راضي ولي الله كن راضينو الله كن راضيو سما معنا ولي كت بیا در باندې اشكال نراري لتا رضوا جستا رضا زياد شي قال الله پاک ورته فرمایل فإنا قد فتنا قومك لترضى من مصرهم او کنا راضی ہوتی ہو کنا قال اللہ پاک ورتو فرمائے فإنا قد فتنا منگا امتحان کو قرزو لے قوم کا قوم دستان من بعد اتراحی کا فس جدائی دستانا گمرا کردی بی لر اسا میری اسا میری کل من مصاب سا
سامري ورتبلي وين تو خبري دي يا سامرا علاقة با ويا دا قبيلة با سامرا يا علاقة يا قبيلة فرجع موسى إلى قومه مدمان عزفا وقش موسى عليه الصلاة والسلام إلى قومه فالقوم غضبان غضبان سلد مبالغة سوء وسوء عزفا شديد الحزن دير حقا قال يا قوم وي موسى عليه الصلاة والسلام يا زمان قوم ألم يعدكم ربكم وعدا حسنا آية وعدا ما قلتها وصل رب خستاز وعدا بعدا حسنا قل صدقا حواغن حسنا مراد مراسلية لكم الصدقا أنه يدركم التوراة صدقا الله ما تاسو التوراة كركي أقوال عليكم الله آية وعدا شوق تاسو بعدي العهد وعدا يوچ الله وعدا العهد تولك مدة فراقي إياكم مدة فراقي إياكم مدة جدائي زمان دستا سنتك تاسو دشبا أم أردتم أن يهل عليكم وقنا دخد أزاد من إرادة كرد أم أردتم أن تاسو إرادة كرد أن يهل عليكم أن يهل عليكم تنازل شي عليكم بتاسو بان غزب من ربكم غزب من ربكم لجانب درب دستا سنا فأخلقتم موعد زكم خلاف وقلو موعدی دواد زمانا قالو دی ورطوی ما اخلفنا موعدی کبی ملکنا موعدی خلاف ندکڑی ستا دوادینا دی ملکنا بی اختیارینا مقبل اختیار سرا ولیکننا هم ملنا اوزار من زینت القوم لیکن هم ملنا را بار بلشیو کمون باندی اوزارا بوجونا من زینت القوم من زینت القوم زینت القوم تیو بکیو لکیا زینت حار او کالی محل ذکر ده حال یو مراد کنا محل ده ولیکن هم ملنا لیکن را بار کلیشو کم ما ده اوزار البوجونا اوزار جمع ده وزر ده من زینت القوم ده کارو ده قوم ده ویت کلت دل ده آغا مکتر ده کالی واقشته یعنی که منگر دول خبر کلی مکانا چه ده مال غنیمت ده و کنگی تبید کوارا روا و کنو روا دول خبر مکی کلی وکانی ولكننا هم من اوزار من زينه القوم فقذفناها اپ مون باندې بوج زګه چې پر دیو دا اسی او اوزار لته کې دې سره خنور د دنیا سامانونو د کانو سو بوج وی چې دا په مون باندې بوج یو خدا سي او باندې لته فقذفناها فطرحناها من نار مونږ وګورو دا په کالې من نار په اور کې به حکم سامري په حکم سامري سره فقذالک فقذال كما القينا سنگ چمن گپو وردو ان تا قشر قل قسامي سامي ارام ورزو بس فاخرج لهم تاز القرحا واخرج لهم تسامي جوړ پر د دې لپاره عجلا عجلا سخي من تلك الغلي ورسلوا لك ندب قالونا ندب قالونا ورس مي جوړ پر جسد الا كدا عجل جسد دايو تسوا دايو جسم له قوار دې عجل د قوار قوار د کوم دی اواز عين اسخيو يا عين نو شکل د اسخيو ها شکل د چوا يا اسخيو فقالوا الذي وي هذا الهكم الا موسى فقال الذي وي هذا الهكم فقال السامري واتباعه وي سامري او اتباع د سامري هذا الهكم ده ما کو د استاسو دي و اله موسى او معبود موسى عليه الصلاه والسلام فنسيا فنسي ربه هنا موسى عليه الصلاه والسلام خپل رب تهیر کړل افلا يرون الله په فرمای افلا يرون آیا دوی نه ویني افلا يعلمون آیا دوی نه ویني دا يرون معنا څه قال دا آیا دوی نه ویني الله یې جو الیه قال چې نشو قصول داعج الیه دې بری اسرائیل ته قال ته مانو لیکه کلام ولا يرد عليهم جوابا نشوا قسكون بي تبعنا كلام ولا يرد عليهم جوابا نمر تجواب قسكون شي ولا يقبل ندي مالك تقاهج لهم دبي دبار ضرر تدب دزرا ولا نفن او تنغلبي ولقد قال